الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد. محترم رور پوښتنه کړي چې کله یو خاون وفات شي نو آیا د خپل خزه د خاون ته غسل ورکولې شو کنه شي، یا خزه وفات شي خاون خپل خزه ته غسل ورکولې شو کنه شي ورکولې. نو کله چې خاون وفات شي نو دا خزه خو ولا بالکل غسل چې کم دی ورکولې شي. په دې باندې د علماو اتفاق دی چې خاون وفات شو نو دا خپل خزه د خاون نه غسل ورکولې شي. دې باندې اتفاق دی د علماو. او دې باره کې حدیث هم دی د ام المؤمنین د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي لو كنت استقبلت من امري ما استدبرت ما غسل النبي صلى الله عليه وسلم الا نساؤه. عائشه رضی الله تعالی عنها وی کما ته مخکې هغه خبره معلومه وي کما چې راته رستو معلومه شوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به د هغه د بیبیانو نه علاوه بل چا غسل نه وی ورکړي. خدا ما ته رستو دا مسله بیا معلومه شوه. دا حدیث ابو داود کې دی. ابو داود کې کم چې صحیح ابو داود د البانی صاحب د دویم جلد صفحه 607 رقم حدیث ته 2693. دا په مستدرک د حاکم کې دا حدیث دریم جلد صفحه 59 کې، مسند احمد کې شپږم جلد صفحه 267 کې دی او سند بالکل چې کوم دی هغه صحیح دی. دویم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وصیت کړو چې ما ته به زما خزه چې کوم دی غسل راکې. دا هغه بیبي وا اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها او دی بیا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته غسل ورکړو. دا روایت په موطا امام مالک کې دی او د قرن سنن الکبرى بهقی کې دی دریم جلد صفحه 397 کې، په مصنف ابن ابي شيبه کې دی دریم جلد صفحه 249 کې او نیل الاوتار کې امام شوکانی رحمت الله علیه راوړی دی اول جلد صفحه 299 کې. دریم جابر بن زید رضی الله تعالی عنہ هم وصیت کړو چې ما ته د خپل خزه غسل راکې. دا روایت ابن ابي شيبه کې دریم جلد صفحه 249 کې. ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ هم خپل خزه ته وصیت کړو چې ما ته به غسل راکې. دام ابن ابي شيبه کې دریم جلد صفحه 250 کې دی. د قرن د دې فتوا چې کوم دی د ابو سلمہ عطا بن ابي رباح سليمان بن موسى رحمت الله علی دی علماؤنا هم نقل دی. لکه د فقه حنفی کتاب دی البحر الرائق دویم جلد صفحه 174، رد المحتار دویم جلد صفحه 198، فتاوی دارالعلوم دیوبند پنځم جلد صفحه 246. او قرآن او حدیث کې دینه منع نه دراغلی چې خزه د خاوند ته غسل نه ورکوي. نو دا خو ثابت شوه په دې د اهل علم اتفاق دی چې خاون مړ شي خزه ورته غسل ورکولی شي. کم چې دویم صورت ته چې کله خزه مړه شي آیا دا خاون د خپل خزه له غسل ورکولی شي که نشي. نو په دې کې مراجح مسله دقه ده چې بالکل خاون خپل خزه له غسل ورکولی شي. دې باره کې یو حدیث دغه دی چې عائشه رضی الله تعالی عنها وی چې نبی صلی الله علیه وسلم د جنت البقیع قبرستان نه راواپس شو وانا اجد صداعا فی رأسی او زما په سر ډیر زیات درد. نو ما به ویل چې وا رأسا زما سر ډیر زیات درد ماتیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د محبت د وجه نه ویلي چې بل وانا وا رأسا زما په دې سر کې نن ډیر زیات درد دی. و بیا راته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلي چې ما زورکی لو مت قبلی فغسلتك وکفنتك ثم صلیت علیک ودفنتك. ای عائشه ته ولې خپه کیږي؟ که ته زمانه مخکې مړه شوې نو زه به تاله غسل هم در کوم، زه به په خپلو لاسونو تاله کفن هم در کوم، زه به بیا په تا باندې جنازه هم کوم، په خپلو لاسو به د قبر ته ښکته کوم. ګوره د الله نبی خپلې بیبي ته داسې ویلي. دا مسند احمد کې روایت دی شپږم جلد صفحه 228 کې، په سنن دارمی کې اول جلد صفحه 37، ابن ماجه کې اول جلد صفحه 448 کې او سیرت ابن هشام کې مشته دویم جلد صفحه 366 کې او سنن الکبرى بهقی دریم جلد صفحه 396 کې. د قرن
بل روایتو دی باره کې هغه دا دی چې فاطمه رضی الله تعالی عنها چې کله وفات کېدل نو دی وصیت کړو ان فاطمه بنت رسول الله صلی الله علیه وسلم قالت یا اسماء اذا انا مت فاغسليني انت وعلي بن ابي طالب فغسلها علي واسماء بنت عميس. کله چې فاطمه رضی الله تعالی عنها وفات کېدل نو وصیت کړو اسماء بنت عميس رضی الله تعالی عنها ته چې دا د ابوبکر صدیق بیبي و چې کله ګورې زمړه شوم نو مال به ته غسل لا کې او زما خاون علي رضی الله تعالی عنہ به مال غسل لا کوي. نو چې کله وفات شو نو علي رضی الله تعالی عنہ او اسماء بنت عميس ولا غسل ورکو. ګوره دا ښکاره دلیل دی چې فاطمه رضی الله تعالی عنها وصیت کړی دی او یو خلیفہ راشد ته وصیت کړی چې هغه خاونم دی علي رضی الله تعالی عنہ او هغه ول غسل ورکړو چا په انکار وغیرہ نه دی کړی. دا روایت سنن الکبرى بهقی دریم جلد صفحه 396 کې دی. د قرنګدی باره کې د عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فتوا هم شته دی چې خاون ډیر حقدار دی په دی باندې چې خپل خزله غسل ورکی. دا با عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایل. ابن ابي شيبه دریم جلد صفحه 250 کې عبد الله ابن مسعود علقمه جابر ابن زید ابو قلابه رحمت الله علیه دی ټولو نه دا نقل دي. د قرنګ د حسن بصری رحمت الله علیه نم نقل دي چې هغه هم دا جایز ګڼله چې خاون خزله غسل ورکی. لکه ابن ابي شيبه کې دریم جلد صفحه 250 کې دغه آثار د تابعین او د صحابه دا را نقل دي. والله اعلم. هذا بالله التوفيق.